حسن على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء الذين هم نجوم الهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما أو كما قال عليه الصلاة والسلام ألا يا أيها الساقي أدر كاسا وناولها كعشقا سانمودا والولي افتاد مشكلها مرا در مجلس جانا چی امن و عیش چو ہر دم جرس فریاد می دارد کی بربند د محملها شب تاریک و بیم موج و گرداب چنی حائل کجا دانند حال ما سبک ساران ساحلها حضوری گر همی خواهی از و غائب مشو حافظ متى ما تلق من تهوى دع الدنيا وأمهلها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شريف الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه معزز ومحترم دار العلوم خاتم النبيين د سنگ بنیاد افتتاحی تقریب کی منگو تاسو را جمعیو الله جل شانه دې دا حاضری په خپل دربار عالیه کې قبول او منظور کړي. د دې دارالعلوم په افتتاح باندې مفتی ګل جمال صاحب دامت برکاتهم العالیه او د هغې بچی مولانا عبدالحق نعمانی صاحب ته مبارکباد دی. الله جل شانه دې دارالعلوم او مدرسې له ظاهري او باطنی ترقی ورکړي، د دین د نشر و اشاعت او د خیر د خورونو یو لوی مرکز او منبع دی الله دا وګرځي. محترم و عزیزانو، په دې فرفتن او د فساد نه ډک دور کې چې هر طرف نه په مسلمانانو باندې یو یلغار دی، او د دې خبرې کوشش شروع دی چې د مسلمان د ده تعلق د دین سره، د الله جل شانه سره، د نبی علیہ الصلات والسلام سره دا تعلق دی کټ کړی شي، هغه په الکترانیک میډیا باندې، سوشل میډیا باندې، پرنٹ میډیا باندې، مختلف حربې دغه خلک استعمالی، د دې معاشرې او د انسانانو د خلکو په نظر کې
مولا دیندار طبقه دوی ښکته راوستل غواړي او په دې باندې هغه پوه دی چې څو پورې په دې وطن کې علما شته په دې وطن کې مدارس شته دینداره طبقه شته تبلیغي حضرات دي نو د دې خلکو تعلق موږ نشو کټ کولی د دین سره نو د دې لپاره هغې دا کوشش کوي چې یاره د علما د دوی په وخت نظر کې وغورځولی شي او د دوی حیثیت ختم کړی شي او دا خبره ډیره مخکې علامه اقبال رحمت الله تعالی علیه هغه په دې خپلو کلیاتو کې یو عنوان قائم کړی دی چې ابلیس کا پیغام اپنے سیاسی فرزندوں کے نام نو پاغے کے بیا دا ابلیس دغه پیغام را نقل کرے چې هغه د خپلو سیاسی فرزندانو تسوئی نو یو شعر پاغے کے دا ویلے چې افغانیوں کے غیرت دی کا ہے یہ علاج ملا کو اس کے کوہ دمن سے نکال دو دا افغانیان او پختانہ الحمدللہ دا پخوا نڈیر دیندار دی او دا هغه خلک دی چې په دین باندې سر ورکولو ته تیار دي کله چې په دې برصغیر پاک و هند باندې انګریزانو قبضه وه او دلته کې راله نو حکومت یې د دې ځای د مسلمانانو نه واخیست هغې بیا په دې پوهېدل چې که موږ دا واپس څوک دا حکومت اخلي او زموږ لارې کې رکاوټ موږ ته جوړېږي نو هغه مسلمانان دي او مسلمان به اله رکاوټ جوړېدلی شي چې څو پورې د کې د دین د پاره د سر قربانولو هغه جذبه پرته وي یعنی آسان تعبیر مونږه د جذبه جهاد سره کولی شو چې کله مسلمان کې جذبه جهاد شته بیا د په مخ د ځمکه یو طاقت هم داسې نشته دی چې مسلمان له شکست ورکړي ځکه دا یاد ساتی انسان چې بزدلي کوي که نه بغیرتی چې ښکاره کوي دا د سر نه حفاظت لپاره کوي کله چې یو سړی د سر نه ودنګل بیا د دنیا هیڅ یو طاقت د سره مقابله نشي کولی د ګلستان ابتدا چې شیخ سعدی صاحب رحمه الله د کمی قصې نه کړې ده نو هغې کې هغه دا وایي چې یو کس دا گرفتار و په جیل کې و او بیا په هغه باندې د پانسۍ اډر وشو نو چې کله دای پانسی ګارډ ته روان کړی و نو دقې وخت کې د بادشاه ته کنځلې شروع کړې سپکې سپورې او بده وینا یې شروع کړه نو بادشاه بیا تپوس وکړو چې دا څه وایي بهرحال زه هغه واقعه پوره نه ویل غواړم وخت هم مختصر دی خو هغې دلته وایي چې اوسه پورې چې څو پورې د پانسۍ آډر نه و شوی که نه نو د کنځلې او بدې ردې نه ویلې بلکه ده خوسوک قتل چه سپارش را لو کی منت زاری کولا نو دا منت زاری چا تا فریاد کول دا خوم یو بغیرتی دا یو قسم خکت درجه دا خود دا غا چل عرص ده دا پارا کول چه دا سر می بچ شی دا پانسی دا آدر را باندی و نخیجی نو چه کلا پی دا پانسی آدر رو خطا نو اس دا تا پتا و لگه دا چه اس خو سر نبچ کیگی سر دا بچ که دو نخبر او تا اوس د ده په وس کې خو نور څه شته دی نه نو صرف دقه وه چې د خولې دا خبرې وې نو په هغې باندې کنځلې باچا ته شروع کړي نو هغه بیا شعر لیکلی دی چې اذا یئس الانسان طال لسانه کسنور مغلوب یسول علی القلب کله چې انسان مایوسه شي نو د ده ژبه بیا اوږده شي لکه هغه پیشو چې کله دا مغلوبه شي او ګیره شي یسول علی القلب دا بیا په سپي باندې حمله کوي نو تاسو خیال که کړی موږ پښتانه وایو د سپیو د پیشو ای ده نو د سپیو د پیشو خپل منځ کې نه لګي او پیشو چې چرته هم سپی ویني نو دا به د هغې میدان نه تښتي اوس تیښته د ځای نه دا خو بېغیرتي ده دا پیشو دا بېغیرتي دې وجې نه ښکاره کوي چې هغې ته پته ده چې زه وتښتمه نو سر به مې بچ شي خو چې کله دا پیشو داسې یو ځای کې راګیره شوه چې دا د سپي نه اوس تښتېدلی نه شي نو بیا محترم و یسول علی القلب دقه پیشو بیا پسپی باندې عمله کوي اوس هغې ته پته ده چې د سپي د مقابلې نه یمه سپی خو بر ما وژني سر رانه کټ کوي خو حمله دې دپاره کوي چې زه خو هسې مرمه نو دله خو په دې مخ یو کرخ راکاږم که نه یو سترګه خو به وله ړنده کمه بل څه نقصان خو به ورته ورسومه نو غرض دا دی محترمو
انسان چې بی غیرتی کوي دا د سر د بچاو د پاره کوي، چې کله د سر نه ودنګل بیا د مقابله سوک نشي کوله. کله چې مسلمان کې دا جذبه وا چې د دین د پاره د سر قربانو د دنیا هیڅ یو طاقت د لمات نشوي ورکوله، نو اغي په دې پویدل چې مسلمان کې سو پورې جذبه د جهاد شتا دا به من ترا پاسي. تاسو تاریخ وګورئ چې څومره د انګریز خلاف هغه تحریکونه چلیدلی دي، دا هندوانو نه دي چلولي، دا سیکانو نه دي چلولي، دا مسلمانانو چلولي. نو اوس دا جذبه د جهاد د دې دا تعلیم د دین د پاره سر او مال قربانول دا جذبه په دې خلکو کې څوک را پیدا کوي؟ دا پکې علما را پیدا کوي. بیا ما تاسو ته ووایي چې افغانان پښتانه په دې باب کې دا خو ډېر وړاندې وو، ځکه کله چې برطانیا هغه په بر صغیر پاک و هند باندې راله او دا ټول هر څه یې قبضه کړه، نو که شکست یې خوړلی دی په افغانستان کې خوړلی دی، چې کوم فوج د دوی راغلی او جلال آباد ته یو ډاکټر بریډن په هغې کې زخمی حالت کې خپل فوجي هیډ کوارټر ته ځان راورسو او دا اطلاع یې ورکړه چې څو زره فوج تللی دی هغه د افغانستان په غرونو کې پاتې شو، صرف ماتې ځان زخمی راوویسته. نو اقبال په دې کې د ابلیس هغه ترجمانی وکړه چې دا د خپل سیاسي فرزندانو ته وایي چې افغانیو کې غیرت دی کا ہے یہ علاج، ملا کو اس کے کوہ دمن سے نکال دو. د افغانانو د پختنو د دینی جذبی او د دینی غیرت او حمیت علاج دا دے چې د دې د لوړې ژورې نه د دې د کلی او علاقې نه دا ملا وباسا، چې ملا دې ته کله لرې که د ده تعلق دې د ملا سره کټ که، بیا ده ته څوک د دین تعلیم نه ورکوي، ده ته به څوک جذبه د جهاد ذهن کې نه ور اچوي، بیا به دا ستاسو غلامان شي. دا چې کله په کم طرف تاسو بوتلی په هغې باندې دا بوتللی شئ. نو به هر حال محترمو، یو خو چې موږ د الله لاک لاک شکر ادا کړو چې داسې علما داسې مشران دای موږ ته را کړي، او دا څومره ګران کار دی او سخت حالات دي. هر سړی دا د خپل بچو د رزق او نوڼۍ د پاره پریشانه دی او د هغې غم دی چې کوم ځای نه به پیدا کیږي، او دا علما د دې بې سر و سامانۍ په حالت کې دغه سوچ او فکر هم نه کوي، بلکې چندې کوي، خلکو پسې ګرځي. او تاسو یقین پر رب وکئ دا چاته لاس نیول نه دی، دا ډېر زیات ګران کار دی. ښه، حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه فرمایي ذقت مرارة الاشیاء ترا فما شيء امر من السوالي فما شيء امر من السوالي. ما د دې څومره ترخ شیزونه چې دي دا ټول مې سکلی دي، مرچکی او قسم قسم تراخه شیزونه، خو د سوال نه زیات تریخ شی ما بل نه دی لیدلی، د سوال نه تریخ شی. حضرت علی وی رضی الله تعالی عنه لنقل الصخر من قلل الجبال احب الی من منن الرجال. د غر د سر نه زه غټی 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 په دې خپلو ولو او سر باندې راکوزی کما، دا زما ډیره خوښه ده چې زه د چا احسان په دې خپلو ولو باندې واخلم او ما باندې څوک احسان وکړي. نو دا چاته ویل وینا کول چا نه روپۍ غوښتل دا ډیر ګران کار دی. دا علما دی دغه پروا هم نه کوي، په جومات کې مودرېږي، دکان ته هم راځي، بازار کې هم راته وینا کوي. دا د څه دپاره کوي؟ د ځان دپاره خو نه غواړي، ځان لیتې نه اخلي. مدرسه جوړی، مدرسه سله جوړی چې زما استا بچی ته دینی تعلیم ورکی، زما استا بچی د آخرت فکر وکړي. دا خو ګوره د دې علماو د دې قاریانو او د دې محتممینو احسان دا منل پکار دی. دا ذمہ داری خود پلار ده، دا ذمہ داری خود مور ده، دا ذمہ داری خود کور ده مشر ده چې هغه به خپل بچی ته د قرآن او حدیث تعلیم ورکوي، د ده تعلق به د الله سره پیدا کوي، د سره به فکر آخرت پیدا کوي. دې علماو دې مشرانو دغه ذمہ واری زمنګ وا، دا یې په خپل سر باندې واغسته زمنګ د بچو د دینی تعلیم د پاره، زما او ستا د ایمان د تحفظ د پاره. دی هغه خپل د دنیا د ګټې وټې کارونه پرېښودل، ځان یې دې دین ته وقف کړ. ولې ستاسو څه خیال دی دا په سټیج باندې ناست علما دوی دکان نشي کولی، دوی پټي کې ګوډ نشي کولی، دوی بل څه تجارت نشي کولی؟ ولې نشي کولی؟ د هر چا نه ښه کولی شي. بیا دوی په دغې لږو لږو پیسو باندې او دومره تنخواګانې، زولا جان ولی صاحب
اغي کلا کلا وای وای زمنګ دومره تنخای چې چاته ویلم نشو چې یاره سومره ده نو که څوک رانه تپوسو کې چې تنخواه دې سومره ده نو هغې له موږ په چار کې ضرب ورکړو په ذهن کې نو بیا ورته ووایو چې دومره ده نو هغې کې هم خلک وایي یاره جی په دې څنګه ګزاره کوي دا ټول هر څه دا د بچو خواهشات قربان کړه خپل خواهشات قربان کړه د څه دپاره چې ما او تا ته دا دین را ورسي د دې سره به مرسته او تعاون کوو که نه انشاءالله هر سړی چې دا ګوره دا به په دوی باندې احسان نه کوو ښه حضرت شیخ عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ دا کوڑی دیا کوڑی کی وے یو کرنلو اگر چہ تنخواہ واغستا نو اگے وقت سرا شل زرا یا لس زرا ہر سمرا چ تنخواہ چہ وا دا بد پمز بندی نیما کڑا نیما بے راوڑا کوڑی تا شیخ عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ نیما بے بیا پخپلو بچو کور کے لگا ولا نو اسو میاشتے چہ دا چلو کو حضرت شیخ صاحب تو رحمۃ اللہ چہ کرنل سے خیر دے ستاوم ضروریات تی خزا دا بچی دی دی دا د مدرسې نظام الله جل شانه چلی ست چې سمره وس کیږي غور کوا خدا سي نه چيږي نه هر میاش پله تنخوا ده نیمه او دلته راوړي او مدرسه کې ورکه ناګه ډیر عجیب جواب ورک هغه جواب اصل کې تاسو ته اورول غواړم کرنل صاحب ته وی چې حضرت دا زه چې کومه پیسې دلته راوړم دا زه په تاسو باندې احسان نه کوم او نه په دې طالبانو نه په بل چا باندې بلکې ما خو ځان سره یو سوچ کړل چې زما دوه کورونه دي یو په دنیا کې دی یو په آخرت کې دی نو زه چې دا کومه نوکری کومه او ما ته کومه تنخواه ملاویږي نو دا زما د دې دواړو کورونو د خرچې دپاره ده نو بس دا زه په منځ نیمه کومه نیمه د دنیا د کور د خرچې شي او نیمه د آخرت دپاره شي خو بیا یې دا ووی چې دا سوچ مې هم صحیح نه دی ځکه چې دنیا کې مې وخت لږ دی او په آخرت کې مې ډېر وخت تېرول دي په کار دا وه چې د هغې سه مې ډېره کړې وی و انسان ما مجبوری دی ضروریات می دی نو ما پا نیم باندی فیصله کردی دا نو که منگو تاسو چا مدرسه لزمک ور کردی سو کو سرا دا روپه امداد کئی دا چا دا روپو وست نکی گی جانی امداد وسرا و کی دا با پا چا باندی احسان نشمارو دا پا دی علماء باندی احسان نده بلکه هر کس لپا کار دی چی منگ پا دی که ایسا واخلو چی زمنگ اوم دا دین او ایمان محفوظ شی او زمنگ دا بچو اوم محفوظ شی خواخ هم دا کنم دا خواخا اللہ دی توفیق عمل را کی نور مشران اگر دیر شی دی رور را روانم دی پس تشریف فرما دی اگی با خبری کئی و آخر دوانان الحمدللہ رب العالمین